وخت موږ سره په سټوډیو کې موجود دی د جماعت اسلامي خیبر پختونخوا امیر سینیټر مشتاق احمد خان صاحب. مشتاق صاحب تاسو ته هرکلی. شکریہ. مشتاق صاحب موږ سره ناست دی. مشتاق صاحب د ټولو نه اول زما به خواهش وي چې دا نن چې کومې فیصلې راغلې د خواجه آصف صاحب فیصله یعنی یقینا چې هغه داسې ده چې زموږ په سیاست باندې به هم اثر انداز کیږي او دا وخت چې کومه سیناریو جوړه ده د ملک په هغې کې به هم د هغې خامخا اثرات ښکاره کیږي. څه ګڼئ دغې فیصلو ته په کم نظر ګورئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. کاشف الدین سعید صاحب ډېره شکریه، ډېره مننه. کومې فیصله چې نن راغلې ده او څنګه چې تاسو ابتدایي خبرو کې وکړله، یو د خواجه آصف حوالې سره ده، بل د اقلیتي ممبر صوبایي اسمبلی بلدي حکومت حوالې سره ده. دواړه ډېرې اهمې فیصلې دي او د دواړو به ډېر لوی اثرات دي پاکستان په سیاست باندې، خیبر پښتونخوا په سیاست باندې. د کومه حده پورې چې د خواجه آصف ته فیصلې تعلق دی نو هغه ایکسپیکټډ وه، متوقع فیصله وه چې داسې فیصله به راځي. خواجه آصف د قومي اسمبلی ممبر دی او وزیر خارجه دی او انتهایی حساس او ریسپانسیبل ذمہ دار منصب باندې، او تاسو دا ویلی شئ چې دې وخت کې هغه یو قسم ده د پاکستان شناخت و پہچان و څیره وه. نو په کار دا وه چې داسې خلک د داسې څیزونو نه د اقامې دا خبره د پخوانه روانه وه او مخکې هم څه خلک په اقامه باندې د هغې نه اهله کړی شوي دي او هغې ته سزاګانې ورکړې شوي دي. نو زه خو دې جوډیشل اکټیویزم ته چې په کوم کې د کرپشن خلاف مشتاق صاحب دا یو خبره اوس یعنی تر اوسه پورې خو پکې څه نه څه کنفیوژن و، اوس خو داسې ښکاري چې دغه تېره فیصله چې تاسو اشاره وکړه هغه هم په اقامه شوې ده، په پانامه نه ده. هغې کې خو خیر اوس په ډیټیل تفصیلات مخې ته راځي، خو تقریبا 10 والیومز دي او د هغې یو قسم د جره شروع ده او د هغې چې کوم مختلف پهلو دي اسپیکټس دي هغه پریس ته هم راځي او پبلک ته هم راځي. خو زه دا وایم چې دا کوم جوډیشل اکټیویزم دی دې حوالې سره خو درست دی چې کومو خلکو سره بلیک منی ده، کالا دن دی او کومو خلکو قومي خزانه لوټ کړې ده، پاناما کې، لندن کې، دبئی کې، بار ملک کې ایښې ده، پاکستان کې ساتلې ده. نو ظاهره خبره د دې خلاف ایکشن پکار دی، خو دا ایکشن د یو پارټۍ خلاف، د یو څو کسانو خلاف چې د هغې په نتیجه کې داسې مخې ته راځي چې دا کم احتساب روان دی یا دا کم اقدامات روان دي، دا اصولي نه دي بلکې د څه خلکو خلاف دي. دا به درست نه وي. لکه زموږ 435 کسان پاناما کې مونږ پیټیشن په سپریم کورټ کې دایر کړی دی، پکار دا چې په هغې باندې اقدامات وشي. دغسې 150 میګا کرپشن سکینډل دي د بالکل. یوه فیصله تاسو اناونس کړې ده چې یاره جماعت اسلامي به په راروانه هفته کې حکومت پرېږدي. نو 15 کاله وشو، اوس 15 هفتې ولې ملګرتیا څه داسې ضرورت راپېښ شو ناګزیر صورتحال شو چې جماعت اسلامي حکومت پرېږدي؟ ټول نه مخکې زه د خپل مشر ورور محمود جان بابر لږ وضاحت وکړم. 436 کسانو خلاف مونږ پاناما پیپرز کې پیټیشن فایل کړ، مونږ لومړی پیټیشنر او چیف جسټس اف پاکستان سراج الحق صاحب ته چې کله د نواز شریف خلاف فیصله اوروله نو هغه ته اشاره وکړه، ګوته یې ورته ونیوله چې دا باقي 435 کسان دي دا به هم زه د دې به هم زه ټرایل کوم. دغسې 150 میګا کرپشن هم اعلان کړی چې د دغه نورو خلاف به هم زه ځم. د هغې نه پس موږ 3-4 ځله چیف جسټس ته اپلیکیشن هم ورکړی دی، پریس کانفرنس یې هم کړی دي، عوامي جلسو کې اجتماعاتو کې مطالبه هم کړې ده. اوس هم چې ما خپله خبره شروع کوله نو ما دا خبره په آغاز کې دا خبره وکړله چې دا 436 کسان یو شان دې سره مطلب دار سلوک پکار دی او صرف سیاستدانان نه، بیوروکریټس، ججان، جرنیلان، ټول هغه مطلب دا دی چې قومي مال او دولت لوټ کړی دی، دا قومي مجرمان دي او ټول مطلب دا دی عدالت ته راوستل پکار. خو هغه جوش و جذبه نه ښکاري کومه چې د نواز شریف په خلاف په درخواست کې ونه، هغه جوش و جذبه نه ښکاري د دې چا موږ پوره فالو کړی وه که نه چې وکیلانو به ولې نیولي و، ډېر محنت هم کړی و. هغه خو چونکې یو های پروفایل کیس و او میډیا دپاره هم په هغې کې دغه میډیا هم هغسې جذبه ونه ښوله، څنګه چې هغه کیس میډیا راوچت کړی او د هغې ریپورټینګ به یې کوو او څنګه چې هغې نه یو های پروفایل کیس جوړ کړو او ټول سیاست مرکز او محور یې هغه وګرځو. په کار دا وه چې میډیا هم بیا هغه څیز راوچت کړی خو هغه جوش او جذبه مونږ ته د میډیا د طرف نه هم په هغه څیز کې نه ښکاري. تاسو څه هله ګوله کوئ نو بیا به میډیا به پروجیکټ ښیي چې او دا چل روان دی. د کومه حده پورې چې د دې خبرې تعلق دی چې صوبایي حکومت مونږ ولې پرېښوده نو مونږ دا 2 میاشتې مخکې څرګنده کړې وه چې مونږ به آینده سیاسي جدوجهد دا د متحده مجلس
سیاسي عمل د پلیټ فارم نه کوو او 2018 انتخاباتو کې به موږ د متحده مجلس عمل د پلیټ فارم نه ایسارو د دغه پولیټیکل ارینجمنت د دې تقاضا دا و چې دا کوم موجوده کولیشن د 15 کال پاتې شو موږ د دې نه راوځو او موږ هغه د 2018 د پاره چې کوم اتحاد جوړ کړی دی دا پلیټ فارم د خپل سیاسي جدوجہد کو د انتخاباتو تیاری وکړو موږ وزیر اعلی سے په دې باندې خبردار کړو بلکې اوسوره چې مخکې سره د وفد اسلام آباد کې سره ما ملاقات هم وکړو او هغه ته ما وویل چې اوس موږ بالکل دغه وخت راغی چې د خپل کولیشن چې کوم دی نو دا اختتام ته ورسو موږ دا غواړو چې دا موږ په جګړه باندې او په بلیم گیم باندې او په تنازعاتو باندې په دې باندې په اختلافاتو باندې نه بلکې یو ګډ نوٹ باندې په یو ښه انداز سره د دې اختتام کول غواړو او څنګه چې د پاکستان سیاسي تاریخ ته چې هغه قابل رشد نه دی چې اتحادونه اکثر په تنازعاتو باندې په اختلافاتو باندې په جنګ غړي باندې ختمیږي موږ دا تاریخ بدلول غواړو او 15 کال موږ سکم ډېر تیر کړل په ډیرو سيزونو زموږ اختلاف او هغه اختلاف صوبایي اسمبلی کې ریفلیکټ شوی دی کابینټ روم کې ریفلیکټ شوی دی کله ناکله هغه د اخباراتو صفحاتو ته او ټي وي سکرین ته هم راغلی دی او ډیر سيزونه داسې چې په هغه باندې جوائنټلی موږ ډیر ښه انداز سره کار هم کړی دی او اوس چونکې یو نوی پولیټیکل ارینجمنټ جوړ شو لهذا دې تقاضا دا چې دا موږ نو دا څه د اختلاف په وجه نه دی زموږ چې کوم مستقبل سیاسي پلیټ فارم دی جدوجہد دی ډایرکشن دی دا غي دا تقاضا و چې موږ ګورنمنت نه راوځو او هغه نوی پولیټیکل پلیټ فارم دا غي د فورم نه د آینده سیاسي جدوجہد مخ په وړاندې بوځو